الرحمن الرحیم. درود شریف وایي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 1483 نمبر حدیث شریف دے. 1683 نمبر. وعن ابی هریرة رضی اللہ تعالی عنہ قال. دا حدیث زمون سردار سیدنا حضرت ابو هریرة رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت دے. اللہ پاک دی ترازی شي. اللہ پاک دی د خپل ځان ناراضی کی. اللہ پاک دی زما ستاو د ټول امت د طرفنا بهترینی بدلی ورکی. قال سمعت رسول الله صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یقول. ابو هریرہ رضی اللہ عنہ فرمائی ما پخپلا د جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناوریدلی دی چې ارشاد فرمایلو دا حدیث ویلو. قال اللہ تعالی نبی علیہ السلام فرمائی وی اللہ تعالی فرمایلی دی. حدیث قدسی دے. اللہ تعالی ارشاد فرمایلے دے ویلی دی ومن اظلم ممن ذهب يخلق كخلقی. په خلکو کې د ټولو نه لوی ظالم څوک کېدی شي د هغه کس نه چې هغه لګیا شو شروع شو زما د مخلوق په شان مخلوق جوړی، زما د پیدا کولو په شان پیدا کول کوي. فلیخلقوا ذرة نو زه تکړه دي شي دا خلق جوړه دي کی کنه یو ذره، او لیخلقوا حبة یا جوړه دي کی د غلی یا ودانه، او لیخلقوا شعیرة یا دی جوړه کی د اوربشی یو دانا. متفق علیہ. دا حدیث متفق علیہ دے. امام بخاری رحمہ اللہ صحیح بخاری شریف کی کتاب اللباس کی باب نقض الصور کی ذکر کرے دے، اور امام مسلم رحمہ اللہ صحیح مسلم شریف کی کتاب اللباس باب لا تدخل الملائکۃ بیتا فیہ کلب او تصاویر دی باب کی ذکر کرے دا. شان مسند احمد کی امام احمد رحمہ اللہ دریم جلد کی حدیث نمبر 7525 باندے. صحیح ابن حبان کی 5859 باندے. امام بہقی رحمہ اللہ اوم جلد کی سنن بہقی کی 268 نمبر صفحہ باندے دا حدیث ذکر کرے. پدی حدیث شریف کی د تصویر د فوٹو او د تصویر د حرام کېدو یو علت خودلې شوی دی، یو وجه، او هغه دا ده چې خالق څوک دی؟ الله پاک. تخلیق صفت د الله جل شانه دی. تخلیق څه ته وایي؟ مخلوق پیدا کول. خالق چاته وایي؟ د هر شیز پیدا کوونکی. مخکې څه پیدا دي، اوس څه پیدا کیږي، راتلونکي وخت کې به څه پیدا کیږي، دا ټول په ټوله پیدا کوونکی الله دی. او دا شانتي مصور هم الله پاک دی، یعنی هر شیز لا شکل او صورت ورکول والا هم د الله جل شانه ذات دی. هم دی وجنه مسله دا ده د الله تعالی په پاکو نامو کې یو نوم خالق دی او په پاکو نامو کې یو نوم مصور دی. تاسو کې چاله د الله پاک نامې ورته یادي چې یادي هغه په خپويږي الخالق او المصور. اوس خو ځای په ځای لیکل شوي دي د الله پاک دا پاک نامې، دا چې څوک یادي کړي دا یو کم اصل نامې صفات د الله پاک وي، دا د جنت کنجي ده. نو په هغه صفاتي نومونو کې یو خالق او یو مصور هم دي. وی غیر الله ته خالق او مصور ویل جایز نه دي. د الله نه غیر بل چاته خالق یا مصور ویل جایز نه. ځکه ګورئ په سورۃ حشر کې راغلی دی هو الله الخالق البارئ المصور. تاسو خدا آیت سحر او ماښام وایي کنه د سورۃ حشر، نو څنګه دی هو الله الخالق البارئ المصور. هم الله پاک خالق دی، پیدا کوونکی دی، شکل او صورت ورکوونکی دی، مصور دی. نو خالق او مصور کېدل دا د الله پاک سره خاص دي دا صفات. نو ګورئ اوس چې یو کس د یو جاندار سیس تصویر جوړی کنه بدقسمتۍ سره دا وبا عامه شوې ده. دا روحاني بیماری عوامو ته هم لګېدلې ده، او دا روحاني بیماری د امت خواصو ته هم لګېدلې ده، علماو ته، مفتیانو ته، شیخ الحدیث، شیخ التفسیر ته، او دا شانتي د امت داعیان، تبلیغیان حضرات، مبلغین، مجاهدین، پیران، دې ټولو ته دا حاجیان صاحبان د امت چې کوم نیکان خلق دي کنه، منځګزار، عمرې والا حاجیان، دې ټولو ته دا مرض لګېدلی.
الله پاک دې دا ټول امت بچ کې، بالخصوص دې دا خاص خلق خدای پاک وسات. نو چې کوم کس د جاندار سیس تصویر جوړي، جاندار ساوالا شیزونه خو پیژنو کنه، ساوالا انسان دی، ساوالا د حیوانات دي، مارغان دي. وی گویا د الله تعالی په صفت د تخلیق او د خلق کې او په صفت د تصویر کې د شرکت عملی داوا او عملی، لکه د زړه نه خو دا داوا نه ده چې زم سیما خالق ما، زم مصور ما، تصویرونه شکلونه ورکولې شم، خدا عمل د څه دی؟ د تخلیق او د تصویر شرکت ته د الله پاک سره، یعنی شرک دی، عملی شرک دی. عملی شرک ګناه کبیره. نو دې وجه نه دې کس ته ویل کېږي چې ته ځه چې ته دا تصویران جوړې د غټو غټو شیزونو، یو دانه د غنمو خو جوړه که نه، ځه دا ورته د الله طرف نه تونس په تور ویل کېږي چې دومره غټ تصویر دې جوړ کو، د سنډا تصویر دې جوړ کو، د اوښ تصویر دې جوړ کو، د انسان تصویر دې جوړ کو، موبایل کې وي او که کیمره کې وي، موبایل کې وي او که کیمره کې وي، دا خبره ورکې نشته ده. نو ده ته به ویلی شي زه د غنمو یو دانه خو جوړه که کنه، جوړولی شي. ده ته به ویلی شي چې زه یو د وربشې دانه جوړه که، که دا هم نشي جوړولی یو ذره جوړه که. ذره پېژنې؟ ذره ویل کېږي دا چې نور روشندان کې لګي او هغه دوړ الوتې غوندې، دې ته ذرات وایي. یو ذره خو جوړه که کنه ده، یعنی ناقابل تقسیم شي چې دا ساینسدانان ورته نیوټران او پروټان وایي، ایټم ورته وایي، انډیوایډبل ایټم چې وي چې ناقابل تقسیم ذره یي، جوړه که کنه ده، د ټولو نه ورکوټې شي. جاندار سیس خو پیدا کول ډېر لري خبره ده، یو ذره خو ته پیدا که کنه، دا زورنه الله پاک تصویر ویستونکي له ورکوي. چې زورنه ورکوي تاسو څه وایئ چې د جاندار سیس تصویر جوړول یا ویستل دا به روا وي، ښه کار وي. او په دې دوکه نه شئ چې دا خو الله چې عالمان هم دا کوي، مفتیان هم کوي، مجاهدین هم کوي، پیران هم کوي، تبلیغیان هم کوي، حاجیان هم کوي. نه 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 صاحب، یو ګناه چې عام شي، اوس چې ګیره حاجي صاحب خورئ دا به ګناه وي که نه وي؟ عالم صاحب مفتی صاحب چې ګیره خورئ دا به ګناه وي که نه وي؟ دغه شان مجاهد صاحب، تبلیغي صاحب، پیر صاحب، دغه شان دا مسله هم ده که نه؟ پام وکئ، ګورئ خطا نه شئ چې کله عالم صاحب په دې ګناه ولیدو هغه دپاره هم دعا وغواړئ او ځان دپاره هم دعا وغواړئ چې خدای د دې ګناه نه بچ کړي. کو به که خیر ځان به ساتو. الله ورته لوی ظالم دی، حدیث شریف کې ویلي دي، حدیث قدسي کې لوی ظالم. د مانځه سبق کې نوی ټکی دی ونخلع، ما ته ګورئ زه څنګه ویم ښه، او بیا خپل ټکي ته مو ګورئ. ونخلع ونترک من یفجرک، اوس یې معنا ویم ښه. ونخلع او جدا کیږو، څنګه؟ ونخلع او جدا کیږو، ونترک او پرېږدو، او جدا کیږو او پرېږدو، من یفجرک هغه څوک چې ستا نافرماني کوي. زده شوه معنا؟ ونخلع او جدا کیږو، ونترک او پرېږدو. نخلع معنا ده جدا کیږو، او نترک معنا ده پرېږدو. ونخلع او جدا کیږو، ونترک او پرېږدو، من یفجرک هغه څوک چې ستا نافرماني کوي. زمونږ د ام اسلامیات وایوا وه، دا تعلیم یافته پوهېږي، تقریري امتحان په اورولو باندې پېښور یونیورسټۍ کې په هغه کال باندې چې د اسلامیک ډپارټمنټ کوم چیرمین و که نه، هغه په خپله دا تقریري امتحان مونږ نه اخیستو، زباني تپوسونه به یې کول. په دغه ورځ باندې 50 کسان زمونږ ملګري را جمع شوي او د ام اسلامیات دا وایوا وه. نو نمبر په نمبر به یې تپوس کول، هر چا نه قرآن شریف یې په ټیبل باندې ایښی او ویل به یې شابه دې ځای کې یو ځای سبق راباسئ او راته تلاوت وکړئ. نو زمونږ د ام اسلامیات د هلکانو چې کوم تلاوت وکړه نه، او چاته به ویل دا خو تا بنوسی ژبه کې وکړو تلاوت، چاته ویل دا خو تا تیراواله ژبه کې وکړو، وایي زه فیل مې کړې په تلاوت، او د جومات استاد سره کښېنه تېنه سبق زده کړه بیا راغله. او په دعای قنوت کې به یې تېنه تپوس کولو، د دې ټکي تپوس یې کړی و چې ونخلع ونترک من یفجرک څه معنا ده. په 50 کسانو کې صرف یو کس له ورتله او د یو کم 50 له نه ورتله. په دې 50 کسانو کې یو کس له ورتله، نو دې مونځ کولو که نه کولو؟ ګورئ دا مونږ ته خو دا علماو تبلیغ والا کله کله غوسه کېږي که نه، خو په دې غوسه باندې کار پرېږدئ مه. او دا اوس وخت د غوسې دی هم نه، د مینې او د محبت خبره ده چې په مینه په محبت دا څومره مونځ مونږ کړی دی، خدا کې په معنا پوهېږو. چې کله په معنا باندې شي او ورته توجه وي، یقینو که ټایم به هم پرې ډېر لګي او خوند به هم کوي، مونځ به خوند کوي. مونږ د مونځ نه خوند نه دی اخیستی. نو ګورئ اوس د دې مطلب درته وایم، ښه معنا خو زده شوه که نه. ونخلع څه معنا ده؟ او جدا کیږو، ونترک او پرېږدو، من یفجرک هغه څوک
چې ستا نافرمانی کوي. د دې مطلب دا دی چې یا الله من هغه هر څوک وي، دا د ګرامر طالبان پې پوهېږي که نه او طالبات، چې من د عموم دپاره راځي. عموم دا مطلب چې هر هغه څوک وي، که هغه مالدار وي، که غریب وي، که عالم وي، که جاهل وي، که نارینه وي، که زنانه وي، که خپل وي، که پردی، خو یا الله چې ستا نافرماني کوي نو موږ ترې نه بیلیږو او څه کېږو، پرېږدو یې. مطلب دا دی په دې ګناه وخت کې ورسره موږ ملګري نه یو. د ګناه کولو او ستا د نافرمانۍ کولو په وخت کې ورسره موږ نه یو ملګري. او د هغې یو زه تاسو ته یو دغه ښیم ځای ښیم، ګورئ که را سره پې چېرته عمل وکړو انشاءالله عمل کولو والا پیدا شوي دي پکې. د شادي حالونو ته موږ غواړي که نه، د شادي حال کارت تاسو پسې هم راځي، د جومات امام پسې هم راځي، حاجي صاحب پسې هم راځي، امیر صاحب پسې هم راځي، مجاهد صاحب کمانډر صاحب پسې هم راځي، پیر صاحب پسې هم راځي. ځو هلکه نه، اول ته یې ښځه مزې ښځې او نر ګډ وډ کړي. په یو دروازه به ښځې هم روانې او سړي به هم روانې او د ښځو برکې ني او هغوی په ځان رنګونه هم بګوي. نو چې داسې حال چې په یو دروازه دواړه ننوځي که نه، نو دلته به په نخلع ونترک من یفجرک باندې عمل کوو. څه معنی ده ونخلع ونترک من یفجرک؟ نو دغه ټایم کې به ښه د شادي حال د ګیټ نه ښه په کلار څه شم، نو دا په دعای قنوت عمل وکړو، صادق یې رښتینی مونځ ګزار یې. او که نه دلته په مونځ کې یم چې ونخلع ونترک من یفجرک، جدا کېږو او پرېږدو مونږ هغه څوک چې ستا نافرماني کوي او نافرماني کې دا نر ښځې چې یو ځای په یو ګیټ ننوځي دا نافرماني ده که نه ده؟ د دې نه به بل اوچته نافرماني کومه یو. زه ته د رښتیا یم یو ځلې دا شانتې او ډېر نیکان خلک دي، بس نامه هم نه اخلو. د شپې یې دغه مې لکه زه نه شم درتلی وینه تا پسې به ګاډی راشي لاړ به شي. چې لاړو چې څنګه شادي حال ګیټ مخې ته کوزېدو که نه، ما یې که د ډمکوچو ځای ته دې راوستم، یقین وکړه ډرایور ته مې ویل دا څنګه چلو، وایي دا خو داسې حال دی، د یوې هم برقه نه وه. هماغه ګیټ نه را واپس شو. مونږ ته خو استاد دا سبق را کړی چې بالکل به نه ورځې، نه به ورته لاس اوچتې او نه به دوا کوې او نه به خوراک کوې، بس راځې به خپل ځان به بچ کوې. مونځ ګزار یم، دروغجن مونځ ګزار یم که رښتینی مونځ ګزار یم. په مانځه کې په دغه رکعت کې مونږ او تاسو دغه مونځ کې 2 ځل لاسونه اوچتوو، د دې دعای قنوت دپاره یو ځل بیا څه کوو، لاس اوچتوو، ورته اټینشن ودرېږو، سلنډر کېږو، هینډز اپ کېږو ورته الله پاک چې الله ستا به منمه. نو جدا کېږو او پرېږدو هغه څوک چې ستا نافرماني کوي. چې داسې حال وکړه نه نو ترې نه به څه کېږو. نو دغه ټایم کې خو به دا نفس ډېر چون کېږي که نه، هلته خو د وریجو بین هم راځي او د چرګانو بین هم راځي او د حکم کباب ورته وایي سیخکي کباب. نه پرېښول خو لږ ګران کار دی، خو دا ده چې که پرېږدې خو رښتینی مونځ ګزار یې، د رښتیا مونځ کې، او که پرېږدې نه خو نو دروغجن مونځ ګزار یم، بیا دروغجن مونځ ګزار یم، مونځ کوم او د دروغ عمل مې پې نشته. دغه شانتې چې کېناستم او دغه شروع شوه، دوپړی باجې شروع شوه، خو دا هم پکې ضروري دي، دا هم پکې ضروري دي. نو په هغه ټایم به ترې نه راپاسم، پرېږدم به، ځکه چې په ونخلع ونترک من یفجرک باندې به څه کوم، عمل به کوم انشاءالله، کوو به عمل کوي. صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه.